هغه داسې فشار یې وخوت او سر راکې وشکېد داسې مړ شو 5 خویندې او 2 درې ورونه 5 خویندې او 3 ورونه صبح کې ما مدرسې له ځو ماسپښین کې مو مکتب نه چې بس خپلې روپۍ رایي راسره به بیا سوړي او چې خپلې نه راسره بیا خو بس پلار به مزدوري کړه بس هر شی به راته راوړه الرحیم. قدرمن اورېدونکو سلامونه او نیکې هیلې. درنو ملګرو، کلي په کلي کور په کور ګرځو هغه بې سرپرسته یتیمانان چې څوک یې هم راته په ګوته کړي یا هم موږ ته معلوم وي د هغوی په لټه کې یو. نن د ننګرهار ولایت د اچین ولسوالۍ د پیښې اړوند د کنډرو کلي ته راغلي یو. په دې کلي کې یوه داسې بې سرپرسته کورنۍ ژوند کوي چې بیخي د ګټې وټې څوک نشته. دا ماشومان چې تاسو ګورئ دا هغه بې سرپرسته ماشومان دي چې په اوس وخت کې دلته دوی د ماماګانو سره اوسیږي. پلار یې هغه څه وخت مخکې شهید شو د یوې مرستیا له وجې. بل تره یې دی هغه هم د محبس د تورو تنبو شاته شپې او ورځې تېروي. دغه کورنۍ چې یوه اړمنه کورنۍ وه، موږ ورته څو ورځې مخکې راغلي وو. د دې عکسونه مو واخیستل او تاسې سره مو شریک کړل. یو ورور د جلال آباد د ښار نه دې دپاره 15,000 کلدارې راولېږلې، بل ورور 10,000 کلدارې، او موږ سره په فنډ کې چې یو بل ورور څه وخت مخکې ما ته په ګړوکو کې لاس په لاس 15,000 روپۍ راکړې وې. دغه 20,000 روپۍ مو دوی ته راوړې، د 15,000 روپۍ مو ورته دغه سودا راوړه او 15,000 روپۍ مو دوی ته نغدې راوړې. څو ورځې مخکې مو ورته کورتۍ هم راوړې وې. د دې کورنۍ د باقي حال نه تاسې خبرو درنو ملګرو، او باید چې تاسې د دغسې کورنیو تر شا راسره ملاتړ وکړئ. ما په هغه پوسټ کې هم د دوی خپله شمېره هم تاسې ته درکړې وه. که زموږ د درکه نه وي، تاسې باید د دغسې کورنیو سره د هغه خپله شمېره له درکه مرسته وکړئ. نو درنو ملګرو، د دوی په نور حال باندې د دغه ګلالیو ماشومانو سره لنډې خبرې کوم، ستاسې پام ورته راګرځوم. عبدالمجید. او پلار دې څه نومېده؟ عبدالرحمن. په هغې باندې څه وشو؟ هغه داسې فشار یې وخوت او سر راکې وشکېد داسې مړ شو. او تاسې څو ورونه او څو خویندې یاستئ؟ 5 خویندې او 2 درې ورونه. 5 خویندې او 3 ورونه او یوه مور. مطلب 9 فامیل یاست، 9 کسه فامیل یاستئ. او اوس تاسو دلته چا سره اوسېږئ؟ ماماګانو کره. ماماګان دې څه کار کوي؟ هغه دا بس دا تبرګي تېري، دا لږ لږ ټکه ټوکه کار کاندي، مزدوري کا. او دغه خو به خپل بچي هم وي که نه؟ خپل فامیل به هم وي او تاسو به هم ورته غاړه یاستئ. مکتب وایي؟ صبح کې ما مدرسې له ځو، ماسپښین کې مکتب نه یم. مکتب نه یې؟ ولې د مکتب وس نه لرئ؟ او چې دغه ماشومان کله مریضان شي، ډاکټر ته ضرورت شي، بیا تاسو ته څوک پیسې مسې در سره وي؟ څوک یې درکوي، څوک یې وړي؟ چې بس خپلې روپۍ رایي راسره به بیا سوړي او چې خپلې نه راسره بیا پاتې. او نو چې څوک درته درنکړه خپلې روپۍ به تاسو کوم ځای نه کړئ چې مزدوري هم نه کړئ؟ پلار چې ژوندی و هلته مو ژوند څنګه و؟ هلته خو بس پلار به مزدوري کړه، بس هر شی به راته راوړه. تاسو ته کوم مشکل هلته نه و؟ نه. او دلته ماماګانو سره څه کار کړی که نه همداسې خوشې ګرځي؟ نه، باسي که صبح کې دغه سبق له ماسپښین کې بس نور یو کار. مدرسه یې؟ درنو ملګرو، د یتیمتوب دغه نوم چې ډېره بده اغېزه لري د یو ماشوم په ژوند باندې، بیا د دغسې غونډې کورنۍ په ژوند باندې. دا ماشوم د کور سرپرست دی. د دې پلار به دلته ګیلکاري کوله په دې کلي ګاونډ کې، دومره یو څه به ژوند یې روان و او دغه ماشومان د یو شي نه و خبر. اوس یې دغه د کور سرپرست دی عبدالمجید. نو تاسې پخپله د ځان سره قضاوت وکړئ چې دا به د کور سرپرستي په دې عمر کې څه وکړي. موږ څه وخت مخکې د دې تصویران شیر کړي وو، غرونو روپۍ را جمع کړي. تاسو ته مخکې ذکر وکړه دغه سامان مو دا د پیښې ته ورته راوړو. که چېرته دا غرونو مرسته نه وی، موږ به دوی ته څه راوړي وای؟ موږ یوازې دومره کولی شو درنو ملګرو چې ستاسې مرسته حقدارې کورنۍ ته لاس په لاس رسولی شو، نور زموږ سره هېڅ نشته. نو درنو ملګرو، د دغسې یتیمانو تر شا که تاسې مرستې وکړئ،
ستاسې فامیل ستاسې بچیان به الله رب العزت د دغسې حال نه وساتي. دا وګورئ په دې عمر کې دا ماشومان د قلم سره جوړېږي، باید چې د دوی سره قلم او کتاب په لاس کې وي او مکتب ته تللی. بیا د یو مکتب د ماشوم هغه لباس او د هغې هغه عمر وګورئ او د دې ماشومانو عمر ته وګورئ چې دا په څه حال کې دي. دوی ډېر ماشومان اوس هم په پښو باندې څپلی هم نه لري. نو قدرمنو ملګرو د 15,000 روپو مو دې ته دغه خوراکي توکي راوړل او 15,000 روپۍ دغه عبدالمجید ته د هغې ورور مرسته نغدي ورکوم. کیدای شي په کور کې نورې کومې داسې ستونزې وي چې د خوراکي توکو نه بغیر ډاکټر ته یې ضرورت وي، نورې کومې داسې ستونزې وي. 15,000 کلدارې هیڅ نه دي، خو بیا هم موږ دې ته دا دی راغلو د دوی حال نه تاسې خبروو. بیا نورې مرستې د دې کورنۍ دپاره زموږ سره وکړئ. 1 2 3 4 5 څو شوې؟ 15,000 15,000 کلدارې شوې. 15,000 کلدارې شوې. نو دغه خوراکي توکي دي انشاءالله یا څه وخت ګزاره به په دې وشي. بقایا دغه 15,000 کلدارې چې دي دا په کور کې خپلې مور سره کېده. که دې ورونو کې د کومو پښو باندې څه نه و یا مریضان کېدل، انشاءالله نورې مرستې هم ملګري تاسې ویني او ستاسې د حاله خبر شو. الله مهربان دی او د یتیم په سر باندې که بل څوک نه وي نو الله شته. مه خفه کېږه بچوښه. درنو ملګرو نورې مرستې هم زموږ سره وکړئ. ستاسې مرستې به دغسې کورنیو ته لاس په لاس رسوو.